Assalamu alaikum, the ziyarat was matlab na the ziyarat shpa da jume jumarat matlab da de kana shida tik tak show razi sultan sara zem tase aur da yawani magenta full zamga asta su gapuna bai zak sa khal ko tam kana asta zama gap to so no de program ke shakha makha telephone ka wae no gapuna ho pa ke lagi خیر دے دے پروگرام کے ساتھ چاہتا تشتانا شمیلے کا نا چھے ستاو زمان گپ تے سو بس دے پروگرام کے ساتھ تشتا ہے مجھے بس راز ہے تیلیفون کروے گپو نو بلگو اور دا مسافری دا یو ای دا دیر ملکوں نو مسافری دا زد تشتا دا یو ای کی چھے من ناسی دا نا دا پاکستان کے دن ناوم دیر خلق دی چھے دا خپل وطن دا خپل کلو نا بیل دی لری دی مسافری دا دا زمان پروگرام چھے دیکھنا لکتا خندا دے دا گپونو دے دا سندرو دے یو بل سرا بس اغم غلطو نو مانن دا زیتا بل رستلو مدل تا یو ای که یو ایونٹو نائی که دا جوڑا ما خشتوا خشتا شانو ما تا بل زیتا یو رو را تا پکیلو چی لپٹا پسر کنو لپٹا من در تا پسر کنو دا چا رو را نخپنشی او مایم چی دا تا دیر دا واغانیو کی چی خدا پاک زمان دا عمری تا پرامینو کی رزی لپٹا پسر آوا نور سمیزان تا ندا کولا خیر دی چیزوں کے ساتھ نصیحتوں کی ہم خوابے پورا کوئے اور دیری پر مینے رات ویلیو نو نم خوی رات یاد نو لیکن کور تچ مخ کی ماں جوڑا چھو لماتے میں لپٹا میں کم دا کم دا لپٹا میں بس خیر دے الحمدللہ دا ہفتہ زمان چھو دا کمتے رشو دا خو دیرہ لکھنے دے ٹک ٹاک دا وجہ خلکو دا زخان دا میں زمان دا بلک بیخی سکیجول نا دا سشو دا سشو دیر نا وقت پوری مو بیخی ہو چی سار وقتی فجر ٹیم شنو او دکی گو نمونز نباد او دشو این نباد چی واپس تو راویخ شنو بیا دا گرمی بیا خوب راغ لیا نما خام دی وقت پوری بیا مونزان لک فریش کو چی لک کٹوے مپے مخوا کو داو کو آغاو کو کورو کارونو کو این علاوہ شوم دا اسلام علیکم وعلیکم السلام جوڑ پخیر رضی سلطان پخیر پخیر سلامون اسنگ اتاسو بس الحمدللہ شکر دائی تاسو ترانگی الحمدللہ سو خبر کیا دکم زینا زخالینا خبر کیا وہ ولی وزیر علینا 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 ولی وزیر در آگلی مالک ازا بلافتی در شو چمو کرن در سی دا جبل افید تر آگلی ما علین تر آگلی کلا ما مرگری للاڑا من آغیوی چھ رازے چھ پا گاڑی کی پسا سے ڈرائیو باندیوز ہوا نو مونگ لارو علین تا جب الحفید تا لارو واپس کم بیار آلو دش پیش پہ جب الحفید تی ڈیٹ بدرشی میں دو سا جب چھ سارا خبار بای بیا خوا ملماتی با خو درسلی نا نا مونگ بسا سرا لزمت آغا ابل سل چھ کمی پروگرام کی میں کپڑے چھولے آغا میں اچھولے وائی کی درگلی ہوا ہاں دا پروگرام میں چیزیں گا ختم کو مرگر اللہ دا مغیر آتوی رازے چی علین تلار شو نو جب الحفید تلارو یو چکرم ہوا ویڈیو گانیم جوڑے کرو رالو واپس جب الحفید تا پوز و ختمی رو پورا ختمی رو لاندیم گرزی دلیو لاندیم دیر خشتہ زی جوڑ کرو نا پاس رسار تا و ختمی آو آو پاس پورا اٹول نوچت لارو خوان دیو کو پاس رسار دیر درسو اٹھول دائی درسو کانا پینا ملاوی دی آو ارس ملاوی دو خب اس منگا سیل تا داو کرو بیالان دراکوش بیالل تا لارو چا تم خوراکو کو او او تو واپس بس ازی من چکر لراغلی ہو بس دا خبری دی دا خبری دی دا خود آگا دی ماسالا نن خود بیا تیر خیشتا کپڑی آسا ولی کنا مانن سب نو گلونو گلونو کپڑی را چولے وی مایم سب رو کچھ لگا گل دستا داتا جوڑا شما نا نا دیر زبرداشت ماشاءاللہ زبرداشت کپڑی دیا سوال یہ دی مننا بس خیستالی دیشتی مننا مننا علی کا سکار کیا ہے زبو رضیان و ڈریمنگ کا وہاں خواہ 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 اور چاہتا سلامونا چاہتا پیغامونا بس طول دے خیبر تین تا و طول مشران تا و ساتا و طول کلران تا امیر طرف سلامونا ارکلائی خورتونے وعلیکم السلام دیرے دیرے مننا دیرے مننا ستاسو دا کال دا پارا مونجی دا چکر والو کرنا دا سی نا گانو دا دیزن ازلانا ما امقا کپڑے میں چولی وی امقا بوٹان موٹان میں چولی وی ہیلزم پا کیو لگا ما خندلو ام دے کی زیادہ گرزی دیم نشما لانا ما
مونږ مرګری راته وی چې لا ځاسې په چکر وځو هغه مونږ چې په چکر چکر تلو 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 لاړو د جبل جبل حفیظ ته چې اور رسیدو نو هغه ویل چې اوس پاس خیجو پاس لاړو نو ښه ښایسته ځای و ښه ډېر دغه وکړو لیکن هغې نه بعد مونږ راکوش وو لاندې مې ډېر ښایسته شان ځای جوړ کړو باغیچه شان جوړه کړه دا اولنی ځل ما ولیدو مخکې چې زه تللی ما خو ډېره موده پس تللیم زه د جبل حفیظ ته خو زه ډېره موده پس لاړم نو هغه مخکې چې زه تللی وم نهغې وخت کې خو بیخي څه نه وه دا روډ یې جوړ کړو پاسه لیکن لاندې ځای ما نه کتلې نو هغه هم ډېر ښایسته جوړ کړی دی څو پکې لاړ شي پکې فیملیان هم ناست وو ډېر ښایسته ځای وو السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وای نو څه خبرې کوي زه رضیہ سلطان خبرې کوم راځي بای دا کله غاسې بای دا د موږ هوې له نو څنګه دي جی الحمدللہ تاسو څنګه رنگیت درې نو او چاچی دا څنګه راځي نا کنه بشان کو ما وزا خیر دی چاچی سره به وګورو دی چاچی پزه نه کنه دی تا یاد تا یاداش کار نه کوي نه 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 یاداش مې کار کی څه आवाज بدل هوا ما هم کی دی چې د چاتو هم چې نن نن تیرین بیا برا په تخلق خپي شه آو سعید اونو خلق مخه په کاوه دي دا په نه نه زه نه وبکم کنه عظیم خلق وی بي رضی سلطان ډیر فیورټ رنگین ترین دی نو دا دا ولې رنگین ترین خدا سی سړای دجی دغه خبره او توګه چې رنگین ترین داسې سړای دجی رنگین ترین خو ارزړه خاطر کوي چی بالکل بالکل امینه نه سړی هر چا سره مینه مو بد تاسو چې الله زړونو په تلې کوي تاسو سر مینه دجی کال می اوم ملاوي کی تاسو سر خبرې اوم کوو جی تاسو ته مینه ورکو مینه تاسو نه غواړو بالکل بالکل موږ ټول زموږ ټول چینل تاسو سره مینا کوي ځکه چې تاسو دا نه سپورټ کوي دا نه اریو کال لکه نه ملاوي اریو پروګرام نه پاره خامخا لاړو صحیح ده چې ما جوړستا نو بل چې تاسو څنګه علاوال دی لکه جی خیر او خیره د استاد دواګان دي چاچی تا باندې نن یو سوال کوم چې جواب یې راکا شي ها ته خیبر کوم کوم پروګرامونه ګورې دي دا څه خبره ونه کوم کنا نه نه نو کوم خو تاسو پروګرام ګورو کنه دي موږ کوم پروګرام ګورې دي خیبر غدي چې زه کوم ګورم ما دې پروګرام نه وای زه ته د خورشید غا ګورم سوري خورشید پر اپوز مطلب مرحبا به کوم پروګرام ګورې نو پروګرام نه ګورې جی ګوره چاچی مونږ خو تاسو غار پروګرام ګورو خیر دې دا مونږ د پاره دا پروګرامونه ګرد ګوره جی جی چلو جی جی आवाज رانه غي څه دی وې ما ویل پروګرامونه ګوره جی بیا به تیم تیری جی صحیح ده او که نه زه خپل پروګرام په ریپیټ کې ګورم خالی صرف خپل پروګرام جی رحمان دابا یې ولر سره تر خپل مطلب پورې یار د ما خدای د پاره یار پر ځان سره مینه پکړ دا الګه سلف لوف ورته وي خپل ځان سره مینه خامخا پکړ دا صحیح ده جی بس وای وای نو وای وای نو بس ډېر ډېر الټا پلټا سوال نکړي ده ها لاړو او ډېر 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 دا څه ځې باندې ونی ولم کنه چې ما په خپل مو خندل لاړ بشي ورکوټ شان بریک وال هغه نه بعد مې ملاوي ویلکم بیک هر کلی د تمام او زمو دا بریک لګي لګو کو چو کنه ولیکن نو ما پکې کافي راغلی دا دا ویل مو کنه خیر دې لکه ټیم سره خبرو کوم چې اچھا کال را شنو زبا یې سره سره ز خپل کافی مرا والما ما اوس سوچ کو کنه چې لګیو مچ دا کافی می لګس کله ما چې ما نن څه خوړلې دي ما نن اسم نه دي خوړلې او ما نن سبا دام ایر شي وی دي چې ما خوراک کړو د کنه دکړې ما نن تش یو بوتل وسکلې دي ورکوټې ور بوتل دلته مې ګلاس وبوسکلې او نن مې چیس کلې دنه مې کافی سکلې دنه مې اسم نه بس لاړم وخت مې جوړ کړو سلون دلاره مزدا کار وکړو تور مې وکړه اور عالمه نو مطلب دا لیکنه چې د نن سبا کې خو بيخي دا د روټین کې چې بنده وي کنه نو ار یو شی په ټایم وي او د کې دیم په ټایم خوراک هم په ټایم ار یو شی دا چې روټین د انسان بدل شي خراب شي هغه سره ار یو شی خرابيږي نو خامخا بنده یې کنه د خوب د پټیم کوي او خوب د خډې ټیم کوي مطلب دا چې اوته ګنټه خوب ضروری وي السلام علیکم وعلیکم السلام جی سو خبر کیو د کوم زنا پاکستان
دا پاکستان نا پاکستان کې کوم ځای نا تا گاونډي ما د مردان نا امه سما گاونډي الګا چې ستر د نو کما ها ام سي گاونډي چې ستر د نو کما نو کوم دې جی کوم دې وي او کنه چې خپل خپلوان یې نه بنده ستر کيو نن سبا ته پردو نه څوک ستر نه کی د خپل نه ستر کوي خپل کنه چې ناګه دې پلان راشي یا روډ دې راشي ناګه نه موږ مخ پټ کوي وي دا سره لو پټه مخ ته باندې ځکه نه نو نه نه ولي ولي څنګه دې نو سر دې پروګرام ورډې مو دې دار دې ها منه نه منه نه تاسو نوم څه دې عنایت عنایت ها بالکل عجب هم یو شان دي کنه تاسو په خپل ځما شان ده څه کوی یا چاچی جی دا چاچی دې تاسو کوی مړون بده دې ته وای کنه چې چاچی راته نه وایو نو کو جی نه ما کو دې جی نه نو تاسو چاچی سره وای دا وای چاچی او چاچی کرا نه نه دارا ته د مینې نه وای مرته مې اترم نه لرا پیدا کو په امترم نه پیدا اترم نه تخکاری نه او چاچی نه نه جوړه کړه دا لاړو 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 نه چاچی هو ماته د مینې نه وایي او زه اکثر دا خلکو ته خبرم کوم اکثر دا پنجابیان اکثر هغې ما نه تپوس کوي چې تا ته وایي دا ټول پښتانه چاچی ولي مارته یم یار وایم زه زه سو یم وایم زه ترخه ځای یم خپلې یم نو وایم څه کنځل خو راته نه کوي نو هغې په دې خو خاندي نو مارته یم یم پوزیټیو دی الې پوزیټیو ځکه چې د ډېرو خبرو نه د ډېر لقب نه ډېر دا دا لقب ډېر ښه دی او چې را پکې راته څوک وایي چې چاچی ما سره واده وکړه بھائی داولا بیالا السلام علیکم وعلیکم سلام څنګه چاله چینه اے نو قربان ژوندنا نو څنګه چاله خیر دا برابر دا یاندا الحمدللہ الحمدللہ څه خبره کوي ته کوم ځای نه نجیب خبره کوم دا بدل زید نه دا بدل زید نه جی جی څنګه الحمدللہ الامر پنه روزن څنګه تیریږي روزن څنګه تیریږي ډیر سب په تور کې تیرې جل الحمدلله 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 کار مار ډیر څه چلے جل الحمدلله مړه داسې خوشاله خوشاله ما ته دوه کنه چې ستدي خوړلې دي ما ته خوشاله من ما ته ډیر خسته خوړلې یو ما نه چې په پلاو مې وخړ دا باندې ګول پلاو مې وخړ ها پلاو دې خوړلې او کنه ای आवाज نه خیر دی معاف میکړه زه خیر دی چې دوه درې کسان در سره نور نه خیر دی نور سنگھ آلا والے چاہتا پیغام سلامونا چاہتا دا پلاو ستو نا لاڑو لاڑو دا پلاو ست میں ورتا ہوئی نا لاڑو نانا یوازی نوما زیادہ قربان زمگ دے سادہ پختانونا نه نه اکثر ما نه تاسو ته پوسی کیږي نه چې اکثر پر لایو باندې ناشته ما ته څوک ویږي او اپ چای پی رہے ہو اکیلے اکیلے زور تا اکثر خوانده مرتم نه اکیلے نه ما سره مرګری ناشته ده دا ما سره مقشې شو دي نه السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه ترور ترور د خدای مړا تا پس په ګلا ترور یم ترور یې کنه ترور ښکارې کنه دا ټلیفون کټ کې ګایز تا د زه ترور کارما ویل ترور نه سکه ما فنه ولې
نه چاچی مساس واتولو زه ترور نیم ده چا نه زما خو ترور کېږي اوکے نه اوکے نه څنګه څنګه چلته څو خبرې کوې کوم ځای نه مقبول خبرې کوم د مسافینه مسافینه ها یو میاشت ما پس مې ټلیفون وکړو حاجی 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 جی ما یې لوای ما یې ستاد کوم یو کس ترور مو سا پاکستان کې کوم ځای پاکستان کې د دیر د دیر ها ما د بندا پته لګی چې اپر دیر لوور دیر د کوم طرف لوور دیر تورمان ها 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 الی که تاسو د زې سره مشهور دی د دیر زمونږ د زې خو یې را شاکوان مشهور دی نو څه شاکوان شاکو وای الله وای الله مطلب دا په تر نه شروع کړی دی شاکو دی په سره غشت دی ها بلی دې شم ګړې ها د تر نه د شروع کړم شاکو ترې را وستم چاکو ټوپه زه سیدا سیدا چاته سلامونه پیغامونه یاره سو خو مرګری خو مې نشته دلته کې د دې د وجه مرګری نشه چاته ترور وای چاته چاکو خه تا مرګری پدی بن جوړی ته مرګری مشته یو شیرین زاده ده بس اوس مری سو غریب را پیدا کړی و یا نه نشته مرګری خو ما ډیر انډی ولان زما که السلام علیکم وعلیکم السلام نو وی مرګری مینشتا زه خیر دی دا مرګری دی نشته ستاسو لپاره ودا خسته شان سندره زه کوم بک هر کلی ما چې ختم شو ما ویم چې کیدی شي ته مې ویلی چې لکه پر سره سره مړه خو خیر دی دې دې نه بچو زمونږ بیا بلاړ شم څه خوراک وکم ما ته چې ما اوسه پورې وګینو ما ها زما دا مینټاليټی ده چې ما ته پتو لګی چې ما خوراک نه دکړنو غینه بعد زه وګښم خو خیر دی دا اوس ما پکې کافیوس کلو نه لګل لګه سور کې راوستم او نور سور کې وتا سوت چې کالز ما ته کوي خشته خشته کالز کوي خشته انرژي سره راځي دا نه انرژي سره چې ما نه غا ایر شي چې ما خوراک نه دکړې او زه ما اکچولی ابل زل چراغلو نو ما ته چاوي کنه چې خورشید وی چې چاچی وی ډیره غټه شوی دا نو ما وې چې هم صبر وکا دا غا مې دماغ کې دی او دای د وجه ما خوراک کم شوی دی لاړو دا ولې لکه دا ولې ها خپشوي چاچی غټه شوی دا ځکه نن چې ما چې اوس آینه ته درې کنه مې چې خورشید دا ته پوسولې کړه دی بیا مې وکړه نو دا د ازر مې غټ شوی دی ارځه غټ شوی ما غریب اسی خبره کړه دا غټه شوی ایما ولکه خیر دې کنه لکه مطلب چې زه چا سه ځان ته ګورم کنه چې ډیر نه راشم نو بیا دا نه خشتم نه کارم تازه تازه لګه خشته کارم کنه چې سو کال کې ماته لګ دا خبره وکړه چې غټه شوی ډیر نه او سمخ کاری نو اټلیست زما زبر لکه خوشاله شم تاسو به کړه تر ټلیفون کې نو اترور اترور باندې خو دې دا خلاله دا دماغ خراب کو اور ما یو نه بل یو نه ویګانه مورې دی لیوا هغه به ما مینا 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 داسې څه ګانه و هغه به نن په یوټیوب باندې اورې دی لیوا هغه ډیره خسته وزه به وی پن تاسو کومه خو دې ډاونلوډ کړی بیا هغه ډیره خسته ګانه و او هغه چې ټول وخت راتله من د غرمې مې لګولې و مینا لیوا نه دا کوه چې څه دغه ګانه و نه ویګانه دا هغه داسې لګ راو وړه چې کو در سره ویچتا زګه چې هغه دلته نن آی تھنک نیو ګانه دا او نیو غانا دا خیر دی چې سو پر تاسو کالز نی راغلی آی پر وځل لګی ما نظر زر کالز وکې زکه چې اوس دی وخت کې ما نه ورغتا شو نه غنه ما نه ورغتا شي تاسو کالز را پاکستان راځي کنه زه پکې دا غنه دغه شمه اخو دې خو شم زګه تاسو دا نه یو نه بل نه پاس دا نه کالونه را روان کنه چې دا غي سر بیا ویم چې دا څه چلو شو السلام علیکم سترګي دسترګو نه شرمېږي سترګي د سترګو نشرمېږي زکه سترګي د یا سترګو له لګما السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه ښه الحمدلله ما چې ستا ټلیفون رانه غي څنګه ته وې ها څنګه ته وې نه ما زه لو انتظار مې کو کنه نو ما خو څنګه دې ته ما څه وې ما څه خبره مې وکړه مې بس سترګي دې وکړه نو نو ما خو ته چې سترګې د سترګو نه شرمېږي ا زکه سترګې د یا سترګو له لګما څنګه کوي تخې کوي او الحمدلله تاسو څنګه تکا گئی کا خواګه خواګه
نمره کگا خوگا ګوره کگا خو زکه چې د کګي خبره تا وکنه ته چې وای چې مان لوپټه راوړې ده کنه ابلو در تا غرور می ویل چې لوپټه به پسره کنه بالکل نو چې ته د سره او د اوګي پرخ نشې کولای نو ته ته چې پسره کا به اوګي واچو سیر ځان نو بدمعاش جوړ کې نو ګوره لوپټه خو مې راوړې ده کنه نو راوړی نو خو اوګه دی راوړی ده کنه صبر کړی دی چلو سره کې پسره نه سنشتا دا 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 دې کار دې کنه نته زما سره خبرې نه کې زه خبره کوم ته زما سره خبرې نه کې وای تا وای کنه زه د سوې مړه ته مننه زده پوښنه کې مزه پېنه پیګم تاسو نه عمر دې ته نه پوېږي ها عمر خو مې ډېر دې تقریباً 60 plus پای سونه 60 plus چتی سونه یا مړه مال دان راځین سي حاضر دي دان درځین او کسې ما کوه او دې کارو دا شرم دا 35 36 دې کوڅه دی وې دا سمې وې 35 36 دې وې نه نه 60 plus مې وې 60 plus دو نه دانه نیما ها 50 plus 60 نیما ها 50 plus ها 50 پورې ما ټیک شو نه راغه خبره ده کنه نو بس 50 پورې مې مور از بس خیر دی ها 50 به داسې ښکاری نو ها نو هم دې شي کنه دا خو خیر لګا دا خو چې څومره شي دې کې مونږ یو په ځان پورې پورې کینو دا لوري په ما سره راغلته دی تم جائے گا دوسرا آئے گا اس میں تو کوئی شک نہیں یہ بات تو بالکل درست ہے کنا میں درست تسلیم کرتا ہوں اس کو مطلب پارٹ ٹائم ہم نے بولی دیا او کنه نو مس نور پتا باندې مون سره د چ څنګه حساب کتاب دی الته کې اسی بخار شو دلته کې زغار شو ما اسی پاتې بلاړو او کنه نو مت کې اسی بخار شو دلته کې زغار شو ما وړا ها جی ها نورمال ګری خري هټول خدیا وټول الحمدلله ته په خپل خیر شت خره الحمدلله الحمدلله استاد دواګانی دی زه بس ټیک ته زمون دعا به در سره ای کنا او چې موږ ته خو دعا ونه کی نو بلی نو کوما اسف ته نو کوما تا ته کوما اسف ته وا کې از ته سره سره نږدې دی هغه به اوري او ما ته خو نه کې زفن اور ما نه یی نه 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 دا څه خبره نه ده اسف ته نو کوما سو یما ما تعالی پتہ ولا کی چھ ترا تہ دی پون لو کہ او ما تہ وے چھ دوا را تو کی ہا چھ تہ دی پون لو کہ دوا را تو کی ز سے ز زما طرف یو سندر دتا وار دتا ڈیڈیکیٹ سندر دتا ولا کی ہو سندر کما سندر د نازی تر کی ملن دے شدا تہ سوینم خدا نازی اقبال او تر کی ملن دے شدا تہ سوینم گورے بل سندر نہ منم وی اللہ گائز دا زمانہ عزت خبره ده
بالکل دغه منم بل ور منم منم ښه زسيره سيره زه ته شوفي هم الله ټول منیجمنت ته سلامونه دعاګانې او تاسو ډیر ډیر سلامونه دعاګانې مننه مننه يا مولا يا مولا السلام عليكم الله حافظ الله حافظ په ټيرا باندې را پسر کړه ګای تاسو سره هغه غانې شته کنه ها اومخه غانه نه بل دا اوس برا پسی شي کنه مړو بل بل بیا رستو هدا ګایس ابله غانه بده ته بیا رستو لګو لګو دا غانه دی وخت کې قبول ویلکم بیک هر کلی او بریک مغشتو خشته څنګه نه مو مخه سندره نه مالکا لیکن د نازی اقبال هغې نم ښایسته سندره وه ګورو به ګردي راته وایي چې هغه غزل به پکې را کاږو را ګرځي چې کوم ځای نه روباسو او درته بیا خامخا پلی کوو دا در سره د دی زما واده نه ده زمرود صاحب واده راخه زما لاس کې دا چیزونه نشته زه به دې ته فرمایش ورکوم ما نه به اوس خفه کېږي نه لپټه مې سمه ده که نه ها وی په پسر او په اوږې باندې نه پېږي که نه مړه نو لوپټه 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 چې په دې ځای واچوې په هغه ځای واچوې اوس وګوره دې کې مې ویښته ښکاري نو بس بیا اوس به راته وایه چې ویښته دې پکې ښکاري بیا به پکې را باندې سم د مونځ وزې ووښې نو بیا به داسې وکړم چې پروګرام به بند کړم او لاړه به شم وزې به ووهم او کې به نم په مسله ډېرې به راته غصې نه کوئ ښه او ډېرې به راته خبرې نه کوئ بس لږې لږې راته کوئ خیر دی خبرې به اورمه اور چتا سے ٹیلیفون کے کہنا خام خامہ تا دے موٹا تو موٹا موٹا والی مرات لگ خبرو کہ جی وزن کمول ضرورت چتا او کنیش تا کہ جما تو خل کو دیر سبا سترگی دیو اور زاکثر خل کو ددان میں چھ لگا میں نظر ہے کہ نظر میں بند نہیں لگی لگا میں نظر ہے کہ چھ لگا نا جوڑتا کہ بندہ اکثر وزن کم شی ہے اچھا خونہ نے ڈائٹنگ نہیں کی گیا ټول ورځ نه خورم نه خورم نه خورم د شپې چې راشم نو نه نه شي خوراک وکړم بیا د شپې خوراک خو بیخي ښه نه یي تاسو ته دا هم پته ده لیکن هغه چې دانه ډېر خوراک وکړي هغې باندې بیا اوده شي یا لکه نه د شپې د ورځې چې څومره خوراک کوي هغې وایي چې دې سره دا معده ښه لکه نه سیستم هم چلیږي لیکن چې څنګه د ماښام شي او زموږ باندې لوږه راشي ټول ورځ موږ خوراک نه کوو ځانم تړلی او چې ناګه شپه راشي نو دانه شي وخورو هغه ټول نه لوی ډېر زیات اچھا ټول نه زیات د چا خبره هغه نقصان دله درکوي هغه د شپې خوراکي وي د سهار چې ناشته کوي نو د باچا شان کوي او د غرمې چې کوي نو هغه د پرنس مطلب د باچا زوی چې لکه نه لکه هغې نه لکه ښه او د شپې وي د غریب شان به خوراک کوي ولې چې څونه کم کې او څونه پکې لا روجي موجي او دا بریډ میډ پکې نه خوري او فیټي فوډ پکې نه خوري نو هغه ټول نه خي ما خاطر لرس خوراک نه کړی اوس ځان نه سوچ کوم چې یو جوس وس کما یو شورما خو خام مخا په کار ده څه به وایو دا به خام مخا په کې لګي اوس کورا کو او د ډایټینګ یو خبره دا مې کنه چې مونږ یو ورځ ډایټینګ وو بل ورځ وی چې خیر دی یو لږ به خوراک کو دا بو کو او دې سره سره مونږ یو شینه زیات کړو لکه اکثر مونږ دا شوګر چې کمی کنه دا ټول نه زیات ته د یو میاشت تاسو خپل د ډایټ نه شوګر وباسې کنه نو ټول نه زیات ستاسو سکن هیر او انرژي باندې ستاسو ډیر فرق پروځي شوګر چې دی دا هغه ټول نه زیات تاسو ته لګیان دا نسیتونه در کوم ټول نه زیات شوګر زه خورم لیکن هغه مې نن سبا شروع کړی دی ځکه چې زه چې په هالیډی باندې تللی نو هغه وخت کې هغه ویکیشن باندې خو داسې چلو چې اکور کې به ناست وو او ناګه نو لاړم کچن ته به لاړم هلته کچنونو داسې ښایسته کچن یي داسې د دې ځای شانې ډبي یي هلته داسې ښایسته مخکې وروسته هر یو شی درته داسې پروت یي که نه چې ته ورته پکې لګې د خوراک پخولو په هغې ځای کې خوند دې را کوه نو پخلی به مې هم کوو خوراک به مې هم کوو خلکو باندې به مې هم خوړو السلام علیکم نه د سهار سلام کوي نه د ماښام پوښتنه جی چاچی ګولی کار دې باندې ډیر شي چې و پان نه لري السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم السلام کار باندې ډیر شي دی او ها قرانونه خبرې کوم حاجی څنګه تاسو خیر دې خیر چاچی خیر برابر الحمدلله تاسو دواګانې دي او ماشاءالله زرین لالا خو سره ډیر خپل ګپو لګو ګر زرین لالا په خبره باندې خپکه دی ګور نه ایو انسان دې چې خبر باندې نه خپکېګم او بل دا خبر ده چې خپه کېږي پنه نور خو چې دینه زرین لا تا ته وي ستا عمر څو نه ده کنه او نو ته لا تندې را ګونځ کې چې په تا ته وایم چې ستا دونه عمر ده
نه نو هغه راته چې شپې ته نه دا تندې د راګول چې زبر پام چې دونه دی دونه تجربه مشته الحمدلله لیونی پیر خبر کوم ها ها واو نه نه زما څو عمر دی نو بس ته تندې راګول چې زبر ته به وم چې دونه عمر دی وز دات چل منتو په کنه نور د تسونو کوم نه دا پیپی تر سه دلې تقریبا د دین په ته لګیو ا پیپی ته لا د څه په بره د سترګې والو ا تندې را ګون شه ما به دا یو کار خچې دل د لس کال عمر لري چې یو کار خپ تندې کرا شي د دې لس کال عمر لس او وا ها پاتو ټول ټیم ته دالیب نه دی پر سپیشل دوا سلامونه وایي سپیشل وعلیکم السلام اور نه نه چاغه ماته دا نه خشته شان سورته شاعری راته وکړه تاسو موږ کو کې کنه کوستانی نه اواز دې څنګه ما مې خشته شان یل کس راته وره وای غو سونه خشته شان غزل و یو نو خسته په دغه ماشالله ته خسته ښکارې زمونږ چاچی من پتا خوشالی کا دالی پتا دی پسر کیا خود یو پس پس نا پس میں پلی پتا پتی کی خود چھ زرین لالا وی چھ وی خلقو وی دتوی چھ پسر پتا واچوا دا ار چھڑی خپل عمل دے کلی پتا پسری کو نہ سری خپل عمل بو سر زکنا نا ار چھڑی خپل وان تا سوچ کی نو بیا خپل پوی کی یہ چھتا دانم چھ تو خخ کارو بدی خکارو صحیح دا ما نا ولیکن ولیکن زه دا غواړم چې ار سړی جنت تلاش شي زمون ټول رونه خويند رونه ټول جنت تلاش شي چې په دې خوشاله کې سره زما ان شاء الله بس الله بم ګناګانې ماف کی خیر دې او الله پاک ته زمين په ټول په حال باندې رحم وکي کنه دا الله پاک نه مدد سوال کو کنه ځکه چې دا جنت ګټل چې دې نه دا الله پاک مهربانه کوي چې الله پاک ته مهربانه شي کنه زمين با الله پاک چې دې ټول کارونه سازوي او هیڅ قسم مشکلات ته ناراضي او قسمت خو دې کنه قسمت خو تا کټ کړې خر دې کنه او خیاران وي نو قسمت خبره کټ شو لیکن خبره دې پته وا تاسو به وګورئ نا یو شه شان سندره وره ما طرفه ویلکم بیک هر کلی او ز دې ورکوټ شان بریک باندې لاړم او ماته یو ورکوټ شان پیغام راغی زمون یو ډیر درون خوګ روډ ناشته په عمان کې زمين خان گجر زما طرف ډیر معذرت کو تاسو په زما په خبره باندې خفه شوی یاسي موږ د دبي د یو ای پیدایشي موږ په دني شزونه باندې نه پیګو او ما تاسو چې زبر لاړم پاکستان ته لاړم او زبر چې کلی کې ناس ته یا په بون کټ باندې بناس ته یا صبر هغه موږ ډیر ساده بودا چې بند نه سي کنه او ساده لباس یا چولی نو ما ته اکثر دی ایون زما لایف کې کسان ناس یې براته ګجره ونه ما چې د کلی انسان د کلی چې کوم جن کې ناس کور کې اغه ته دا وای ما ته خدا پته نه لګی ډیره اور کو زمانه زما روریان خپه شوی یا سه باندې آی باندې غصه باندې ډیر معذرت نه غواړم یقینو کې مونږ چې دلته کم یو ماشومان راوی شوی مونږ په دې شزونو ډیر نه پیګو زما نظریه کې د ګجر مطلب دا دی چې د کلی کې چې کم یو لکه نه لایفي د کلی لایف چې وی د کلی کې چې کم انسان اوسي نو یو وی د لکه د شهر والا انسان لکه اپ ٹاؤن ورته څه وایي چې بار ملک او یا بار ځای کې او یو شي کلی کې انسان نو ما یې جوړه اغه ته دا وایي نو که تاسو باندې لکه خپه شوی تاسو خو زموږ د ډېر مینه موږ سره لرای زموږ په پروګرام کې تاسو کالز کوئ زموږ پروګرامونه تاسو دا نه شوق سره ګورئ او ار یو شي تاسو باندې دا زما لکه کنه تاسو دا نه مخ خوښوم چې تاسو باندې ار یو شي زما اورم نو کو زما طرف څخه چم دل زاری شوی I'm really sorry I'm زما پختو کې مې اوس ناګه نه ګډه وړه شو په دې وجہ چې زه پین شوم چې ما سوې لیکن دا اوس ما ته سر ناس ته او ما ته ایکسپلین کړ چې دا یو ګوجر یو قوم دی او ډیر درون خو قوم دی نو اکثر چې دا ما به مون خبره کوله کنه دا چې په سر لپټه واچوم یا دا کینم نو کلی کې چې کوم درنې خوږی خزي ما خو اوم اق طریقې باندې وې
ما هو ببل طریقې نه دی ویلي اور معذرت اور زما طرفه ډیره ډیره مننه تاسو ټول لپاره زما تاسو اونیسټی تاسو ټول ویورز زما روریانې او زه تاسو ته په یو طریقې سره ریسپیکټ سره ګورم. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. علیکم سنگے چې خیر ده؟ الحمدلله الحمدلله. تاسو څنګه یې؟ الله کرم دې ده، الله احسان دې. امين امين. د کوم ځای نه ټلیفون کوي او نوم دې څه دی؟ چاچی په جیرې نه ټلیفون مې کړی. الحم شیر خبرې کوم، څنګه تاسو ښه؟ الحمدلله الحمدلله. بس نن درته لږه بدله بدل مې نه یم چې ما ته بل ځل چا ویلو چې لوپټه په سر کا، نو دا ځل مې درته لوپټه په سر کړې ده. خوښه دې ده که نه؟ چاچی د هر چا خپل ژوند دی که نه دي؟ جی. او د چا په ذاتي ژوند کې مداخلت نه دی پکار چې ته داسې وکړه داسې وکړه. نوره ښه خبره ده، یو رایه ورکول که نه؟ جی جی جی. نور دې الله تا خوشحاله کړي. نه نه ډېر ښه ښکاري. هغه یو شاعر وایي، وایي راپسې دي تورې تورې بلاګانې، ما به درنه وخوري مورې بلاګانې. وای قربان. او ستا دې لوپټې ته یې لوګیا کړم او کومې چې ګرځي سرتورې بلاګانې. وای وای، مطلب دې نه بعد زه سرتوره نه شم ګرځېدی. نن زما زما پروگرام ته موږ نه سي بس نو خوشالي یو چاچی. جی جی قربان. دا لپاره سپیشل او زرین لانا ډیر خېسته شیر تاسو ته ډانه یو کوګا. بالکل بالکل. او پیر یاسین سی به د تا ډیر خېسته شیر ډاله یو کوګا. جی جی. او که ستا اجازه ته نو چاچی تا ته بزای یو شیر ډاله یو کوم. بالکل اجازه. وای دلته چې چل کوي انسان انسانیت نه لري. او هر څو غرض لی ونی کړي محبت نه لري. جی. په خله واو په زړه بناو چې جمعه ترازی. په خله واو په زړه بنا چې جمعه ترازی. لاش کعبه ته په زړه کې صداقت نه لري. ماشاءالله. او دلته د خان او هلته ده هم د مولا ملګری. جی. دلته د خان او هلته ده هم د مولا ملګری. دا څنګه خلک دی والله هیڅ حیثیت نه لري. واه واه لاړې هلکه لاړو شیر سره لاړې. ها شیر سره لاړې غزل دی وویل. دا نه خسته ماشاءالله د بابا د پاره دې انتظار ونه کوو. نه خیر دی ماشاءالله ماشاءالله. ای دا نه اکسپریسیو طریقې باندې دا شعر وویل. ته به ویل جوړه لاست اور باقاعده ده لکه که نه یو طریقه وي د هر یو کس چې زرین لالا اوم دا خبره چې کومه هغه چې کړې وه که نه دا شعر یې ویلو د هغه شعر خلکو خوښ هم په دې کړو که نه چې هغه د خپل د پوره د زړه نه یې ویلو وه. او کېدی چې ماته یې ویلو خیر دی. او ماته یې ویلو خیر دی. لیکن ماشاءالله چې دا شعر او شاعري هر یو کس کولی هم نه شي. چې کوم یو کس یې کوي نو هغه د هغه د زړه نه چې کوي نو هغه بله طریقه وي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی څه خبره کوي؟ ته کوم ځای نه؟ عجیب خبره کوم ده په نظر نه ته نه مخکې مې در کړی و. آوا نا کټ شو مړه و انجوانان درته په مسله و نږدې ونه و. ښه وای چې ما نمونه مې د نو ته اخېستل. ښه نمونه دې نو اخېستې؟ او که نږدې ونه و. قربان. واله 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 خیر. واله واله یو دانه سره چې کولو. ها بل شهزادی ستودو. جی. او یو زین الله خان چې کولو. جی. او شنوال چې تا سپیشل دا ور سره مینه ور کوي ور الله خان چې کول. خاجی خاجی دا ټول تاسو سره دی؟ دا ټول مو سره دی زین الله خان چې کول کی به تاسو سره کوم. جی جی جی. او ماشاءالله دا پارکی له خوان ته سره وکړه ته پارکی له خوان ته. دا ټول د سربن ناس دی؟ ټول ته زما طرفه ډېر ډېر سلامونه. هلکه تاسو په منځ کې خبرې کوئ ما سره خبرې وکړئ که نه؟ هغه وایي نه دواړه لګیا دي دواړه په خپل منځ کې خبرې شروع کړې. لاړو
خیر دی گایز تاسو مخکې نه د ټلیفونو کې کنه نه مخکې ډیسایډ کوي چې کوم یو خبرې کوو کوم کوم خبرې کوو ناغه پوینټس لګزان ته جوړ کې چې دن به دا خبرې کوي دا کس به کوي او دا د زموږ د طرفه به دا خبرې کوي نو لکه چې موږ دلته په لایف باندې یو نو تاسو دا خبرې چې راځي نو هغه به بیا لږ زبې مور ما تاسو به مور او ویورز به مور یا او انشاءالله داسې خبره نه کنه تاسو ټلیفونو کې کنه آی کې ډیر اکثر زم چې څه ځای کې ټلیفونو کما ما مخکې سوچ کړی چې زه به دا خبره کوم دا به کوم هغه ما یو نه بیخي ایریږي. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتو. جی څه خبرې کوې ته کوم ځای نه رنګین ته واپس ولې راغلې؟ رنګین جی جی واپس راغلې؟ واپس رانه ما جی دا چې خبره ده کنه بیا بریک راځي دا چې خبره ده جی غزاله نایت په واس کې راته سندر نه تر تیارې مشا په واس کې جی ها صحیح ده و امرې ده ګای رایم شا په واس کې یو مست سندر نه شو کې مال زما در رایم شا غانه خو خدا جی جی بس سردار پانا کوترین ناز دي هغه یان شي یاتي زه به هم تعال رازم پسره ډوله پسره ډوله کی او زه به هم تعال رازم پسره ډوله کی اغه دا نه زما څه مخه غدا ګایز هغه لګوي ښا چاچی جی جی قربان صبر دا بس نور وخت نه ضایع کوم ما جی کنا زکه چی ما تا سر مزا کول دی هغه چی پروگرام ګوري یا نه خپه کیګه ما صحیح نه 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 ما خندل ما هم ته ما باندې سم پی تا ته په دې پروگرامونه ډیر نه ګورم لړ بشي ورکوټ شان بریک ووالو لکانو ویلکم بیک هر کلی دا خو بس ټیم زمو ختم شو الموست او ماشاءالله ماشاءالله دا پروگرام دا څه خطیر شو پکې دا ځل پکې لګا رنگین ترین او یو کس پکې او بلم دوه دوه کولونه وکړه مطلب خري ښه تاسو پکې دا ځل لکی شو او کولونه هم لګېدل دا ځل اکثر چې زه ګورم چا پکې کال هم نه لګیا او ماته لګیا چې لکه کنه رضیه سلطان ستا پروگرام کې زمو کال نه لګیا اکثر زما لایف کې راځي دغه بلم راغی. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جنی سنگھ اورگت اورگت سب بچرت گیا ہاں کرا بچرت کیو بس تک شو چلی گئی خیبر میڈل ایسٹ نوخس کے بنے جی سو خبر کا متی اللہ ہاں متی اللہ مارچ سنگھ دا سے کنا ایکسپیرینس کالر نیا دا ادا ہو میرا تھا اب یو یو کی کنا چ نرمل زم نشان لگا کنا اس دا چلی کڑی ہو جی السلام علیکم اور یو ایکسپیرینس کالر کنا مطلب دای کنا چ فل کانفیڈنس کی راشی ہے ایگزیکٹلی اتا سو تا اکثر ہوئے چ پاس ال کینا اور روٹی دے رہا کھول لے دا دا وا کنا ادا تے پوی ہا او ګوره ما ته خورشید چانه تپوس کړی دی چاچی نو ډېر غټه شوی نه ډایټینګ پرې غټه سو پاتې زړه په خبره لګېدل نه دا څه دی لگا نه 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 غټه شوی خدا نه خو نیم غټه شوی کنه او دا نه خو نه غټه شوی صحیح دی بالکل برابر باډی ده ها او مې زم پښتانه کنه چې د خزي چې لګي غټي مټي کنه نو تازه تازه خوان کوي ها وا بالکل دا خو صحیح دی ځل به ډېر خوشاله ونو نه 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 بالکل صحیح دی لګ صحت پکار دی لازم دا هم نه راځي موږ ګوره یو ایج کنه آی پوریشتا چې ډیر نری نری وي جنہ کې چی کنه نو هغه خوان کوي یا یو ایج چاہے کہ خام خام بندل لکا کہنا لکا تازہ تازہ ناغا خوان کیا ہاں بالکل بالکل اور آج سڑو دا پارا میں ہو دا خزو دا پارا میں واو جنہیں جی پروگرام دے رکھو لیڈر مزار دے زمر سے پروگرام چلے دو مسافر استنزو آئی کہ ہم یودو پھر اٹرائی اکڑا خو بس آگا یودو پھر اکالو لگی دو خو بریک ٹیم ہو پتا خو جبانو سر خبری ہو نشوی جی انو میں ذرا شی جنہیں سر بخبری کو بلو پتا سر دیرہ مزا کئی آگا کم زمان گرور چی سوزیرہ بنار تاویلیو جی جی بالکل آگی تاسو پولی کا دیرہ مانا چی تاسو دمرا یادو یو کتیر شور تاسو زن سر بیالو پتا روڑا لگا نا گورا چی خن اسیت در تسوکی کے نا دیکھ ہم وارکی کو پی نا خن اسیت خن اسیتی ہے او بل زبا وړو کې کونته کې غانا وې مده تا بالکل وې کنه چې لګه خپل د مخ سپین مخ تخ کار کا جنې لګه گزار کا جنې لره کا پلو د مخ سپین مخ تخ کار کا جنې لګه گزار کا جنې کړې دې پما باندې تاویز دې کمنتر جنې وا می خبر جنې دې پما باندې تاویز دې کمنتر جنې وا می خبر جنې ته چې دومره مینه کړې دا زړه مې ځان سره کا جنې لګه گزار کا جنې لګه گزار کا دا دې ماته وې
نه دامی اسی وی بس اسی گان دام جان. ما داره گانه رای داده شو ما پدی تیک تاک بندی و جورا کریم یا مولای دم دم را بندی باش. آوا بیلکل داغم شدی ها بیلکل. ما داده رای داده شو. استاف تول مانیجمنت سلامونا تول کلاران تیم تا سورا کم دیر اتاق کاری جوره سمرا می نوال چی گوری پروگرام. من نه من نه. کلاران جری گلر. دیر دیر من نه دیر دیر من نه. आदाव मतियुला दे जमुना यू डेर एक्सपीरियंस कॉलरो आददी द जिनोमली कॉलमु की कहना दास खबरें की कहना चिकन यो प्रोग्राम सरा बिल्कुल चली गया और माशाल्लाह माशाल्लाह डेर हस्ता गाने इमरात हुए आ दे कॉल सरा बमुंग दाखपल प्रोग्राम फिनिश किए दो बनराशी तमाम का हुआ और जमुन चुदारुरियान नास्तिया نو اگه دا پاراباز دا زمان چرا که ما گان اطول نو دا رحمشاه خواه خدا کنم اگا زبا هم تالا رازم پس رو دوله که تا سروریان یه زمان خواه لیکن دا گان زمان دیر خواه خدا و زد اخپل دا رد اخلاس ساسو دا پارا دا گان لگو ما و بل گان بل کالم رازی داولی بای اسلام علیکم و علیکم اسلام پریده منو کنا نا پریده دینا پریده منو چاچی تسنگایی خیب الحمدللہ ماں ہوئے چھے بس روان ہے ماں ہاں روان ہے یہ چھتا روان ہے آج روان ہے چھے اللہ جی کی اللہ اگر اردو کی بکن آپ کی موں میں گی شکر اللہ جی کی چھے روان ہے ماں تو دواو کے انہاں عمرے لکھو عمرے لکھو عمرے لکھو پروگراموں نے جوڑ شیوی دی الحمدللہ انشاءاللہ دیر زر بزر دوں میں ماں انشاءاللہ دسولہ ٹیم زفا رہا جی خوب نه تیم دپارا دیگه نه کارا دیم دیگه نه 20 نه نه دریسالور روزه دپارا داد خیبر میدانه روزه دپارا پریدیوس میام میاش چوٹی کرده دیم میدانه روزه دن پریدی دریو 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 عمره یه نو عمره با او کد سالور روزه کنن نو مطلب دو روزه با مکه کی و دو روزه با مدینه کی تیر کو نو مطلب داوری لگی اول دیدی خانو دیری کو هفته تیر کم هفته نه اتارا دین خود عمری اتارا دین دی خواه عمره خوب یه عرض کی کیگی مرا یه عمره کی یه عرض کی یه عرض خوب تازه شد تو آب او که بیا با دغدغه کی دا عرفه با او کی خا اوه مدغدغه صفا مروه با او کی آو بیا با مدینه ترازی بالکل خانو مطلب یه افتاد خواه ما خواب کرد اوبر وزه یه افتاد نه لشل شل وزه لشل وزه تو ما پکه پال تپاتی که چی باز پس رازم اچھی نکاب مکڑی ہو بلکل بلکل کنا بس دوار آتا کوا لکا دوار آتا کوا لارو دا بدا سیوکو کنا الحمدللہ ما چی داستا سو استا خبر مکڑا زمان روریان چی ناس تی اومان کے زمین خان گجر اور استا سو سر چی سونو روریان زمان پور ناس تی اور دا پروگرام گوری زمان طرفا دا پروگرام کے دا چی گانا اس کمرہ روانا زمان فیوریٹ گانا دا جزو اکثر پٹی ٹک ٹاک بانی لائیو ام ناسم دا زمان دا گانا زا اکثر لگو ما زبا ہمتال رازم پسر ڈولے کے دا گانا زمان دیرا فیوریٹ تا زمان طرفا استا سو دا ٹولو دا پارا دا خاص سپیشل دا اور انشاءاللہ ملاوی گوبا نورا ٹولو سرا بل زیارت لا اتنی منونی سا لسو بجو پورے till then Allah Hafiz